السلام علیکم دوستان عظیم شہزاد تاسو ګورئ رباب لرننګ ثوابی دوستان امید لرم چې خبر خوشاله وکړ دنیا په هر کوټ کې الله خوشاله ساته دوستان نن نه فرمایش کوم دی نو دا خالد خان دی خالد خان فرمایش کړو چې خپې می تڼا کې شو نگار نو د سره نور نه دوستانو دا ما په یوټیوب سرچ کو نو دا رسیتار یو ډیر زړه نغمه او استادانو لرننګ کې مور کړی دا خو بهر المانی عمرګری ریکوست کوم زه سر پوسټر کو تابعدار ان شاء الله موږ لګیا یو په فرمایشو کې او ان شاء الله لګیا به یو خمرګو دا ماته په یوټیوب ملان شو غبار علامه چې څنګه یاد را نو کومخ کې رستو پکې نو بيدبي دي ما پی دو سر زوم ستاسو په ستاسو په شان زده کړ کوم نو راځي مرګورو شي دا آزاد کټنه مونږ وګورو دوستانو دا تاورو مورتا ټول نیو چولی دینم بي سوري لګي راړي بي د بيدي ماته دوستانو دا یو کړه او دې سره پیسو او سرنامه ما وګورو نو دې به نورم خسته راغلو خو چونکه ماته په یوټیوب باندې ملانو شو خپې می تڼا کې شو نگار تقریبا دا دایو نو تقریبا هم دارې خو ماته ملانو شو ما یره دا وګانې نو به ورم ځنو لګو نور هم سیټه جوړ بارل دا په سیتار باندې د ښکسي غږی د لیک ټک نیم مخ پرستی مختلفې ځان خبر ده خو دې هم د ښکسي نور دې مرګو شو په سلو موشن کې مونږه زده کوخه بن بم کی دری ٹکونا لا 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 ہاں بیر تو وکیر مر گرو لا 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 بیا لا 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 دا با تقسیم کو مر گرو خواہ لا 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 لال پا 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 دا سا پا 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 دا سا پا دی که دری ٹکونا دل تک یو ٹک پا بنزل کی میو ٹک دل تا دری ٹکونا لا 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 دا کلیر شو لا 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 ازاد زل کی یو ٹک دی پردہ کی یو ٹک دل تک دو ٹکونا ازاد بم یو پا گا کی یو ٹک La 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 la
دربان ضلع پورالی بیا به آزاد ضلع کې وټکوالی دی پردا کې وټکوالی دی پردا کې دوه ټکونه والی بیا به آزاد بم والی بیا په گا باندې ودرېږي صحیح شو دیو شو مرګ اوس دیم سٹیپ سا گا گا لا را لا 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 را لا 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 را لا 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 آزاد کټه کی دو ټکونه بیا دی پرده کی یو ټک بیا آزاد بم نہ سوری آزاد کا ٹک یو ٹک دی پردے کے دو ٹکونا آزاد بم اور پسی صحیح ہو سا گا گا ما داستے پوچھو بل سٹیپ گا ما پا گا ما پا گا ما پا گا ما پا مگر سا مدرسه بیا وکری بیا وکری خمر ګرو دیګ درې ټکونه دلته یو ټک بنزل کې یو ټک ازازل کې یو ټک دې پرده کې یو ټک دلته دوه ټکونه آزاد بم کې یو ټک دلته یو ټک داو شو آزاد کا ٹک یو ٹک دلتا دو ٹکونا آزاد بم بیا گا بیا ما بن بم آزاد بم گا رے داو شو خمر کرو وساله خبر پیستا لا را لا لا مگرسا مگرسا آسان دی لا را لا لا بیا لا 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 سارسا ریسا ریسا صحیح مرگو دائی پیستی آسان دی مطلب مگا ریسا مگا ریسا سا ریسا ریسا نا مگا ریسا مگا ریسا سا ریسا مطلب نی ریسا خمر گرو مگرسا مگرسا سارے سا نی ریسا نا مرگو دا سکر بوکو چی ما مگرسا مگرسا سارے نی ریسا سا سارے میرے سا خمر گرو اگر آزاد کٹا اگر ٹک چما تا تو میں سارے سا کنا نو سارے نی باخلی خمر گرو بیا گو کر یو پیر اخلاص داو شو سارے میرے سا سارے میرے سا دار دی پیسو خمر گرو داو شو دری کڑا ستا دستا رسی لا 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 دائی تری تر دری کڑا خواه دی که دو ٹکونا دی پرده که یو ٹک آزاد زلی که دو ٹکونا بن زلی که دو ٹکونا خواه
دو ټکونه یو ټک ازازي کې دو ټکونه دلته دو ټکونه بیا دو ټکونه بیا وکړي دا کلیر شمار ګرو دلته دو ټکونه دلته یو ټک ازازي کې دو ټکونه په باندې ازازي کې دو ټکونه دا کلیر شو اوس بل سټیپ مرګورو کور دی ځنه پکې نه نه دی ځکه په پکې معمولی دادی راځي لکه وګور تکې رہی دا بګوت باندې اوزی نه په شاباز باندې زر اوزی او بګوت باندې سړې پکې پساویږي دا سرخه دا شو بل سټیپ بارک په شاباز به لګون دا کې او باسو نو بیا به تاسو اندازه ولګي مرګرو دا خوشابات باندې اسانه سروزی صحیح ده خو بهرحال زای به درته وخیمه نو چې کوم مرګری بیا اوباسلی شون به تر خبره ده ګین تاسو ساده دی بیا غی دا سټیپ شوري بل سټیپ اوسو لا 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 دیکی دی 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 کی د ګوتو اشاره پکې لګشته چې دغه څه ساده راځي نو سبدل غوندا کې بسلی باندې لګي خو بار دی دغه ټکونه خلې دی دی پکې اشاره ده دلته پکې اشاره ده دی له اوس ما ټنګ نه دی ورکړ دی دی رې لخه او خلې بل سٹیپ دارے صحیح شو خا مرګرو هغه په خبره باندې پوه شوی چې دې کې اشاره به کشته خو ساده ټکونه داري ښه دا وشو کیسه خلاصه دری ټکونه داشو بنزل کې دری ټکونه واصل بیا به یو آزاد ځل والی بیا بزر پدی بنزل ګوتا کړی صحیح شو بنزل کې دری ټکونه بیا آزاد ځل بیا بنزل بنزل کې دری ټکونه بیا آزاد ځل یو ټک بیا بنزل کې یو ټک بیا دی پردا کې یو ټک بیا دلته یو ټک بیا وکړی اوس بل سټیپ آزاد بم کې درې ټکونه بم کې ورپسې دوه ټکونه درې ټکونه دوه ټکونه یو ټک بنزل ډایرکټ صحیح مرګرو صحیح شو آزاد بم کې درې ټکونه په بند بم کې دوه ټکونه دې پرده کې یو ټک ورپسې ډایرکټ بنزل بل سټیپ سانی دا پا اوس کدی کې مطلب خالی ځای پکې داسې ټکو ان پکې ډېر خوند موګي دا په کوم ډیزه فون کوي خو یو پکې په سیتار کې داسې کړی په سیتار کې پکې هغه داسې کړی ای پکې دا خالی ځای داسې ټک کړی صحیح ده
پکې ولګو دم خري پادانیسا پادانیسا نیدا پاما پادانیسا داسته پکې مرګور زکای پادانی سا سانی دا پا پادانی سا سانی دا پا بیا په دوباره کې پادانی سا سانی دا دا پا Mi ha wakiri padani sa sa ni da pa padani sa sa padani sa sa ni da pa padani sa sa da sa ni da da pa sa ni da da pa padi debo odregi pa matlabo dai osti pusho dai osho marguru padani sa sa ni da pa ma padani sa sa ni da da pa sa ni da da pa bia bakala wali la la ra la ra la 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 bia ملګرو امید لرم چې خوشاله شئ او پوه شئ او ان شاء الله ملګرو په انده ویډیو کې اوس مالې راکې اجازه ده الله فرمان